manga está só. Zalar sexta, zalar Aí segunda, isso é. quarta, barro, sexta. Daí que Para o está já Brasil. barro. Está a estar a estar já, mas está a estar a fazer isso a boa hora. Para o manga está só transaction van de caruco. Ao transaction van está só puxa de. De uma serpida na estada, ó. Mas se move, está daí só a boa hora. Transaction se que da sales que da par sales return que da purchase que da purchase return que da او دلته مختلف نور شي نه دي چې سټاک ایشو ستا مختلف ګودامونو شي نه دي سیلز اډر پرچیز اډر ته دي ځنه به کول شي سیلز اډر ورکیا پرچیز اډر هم لکه مخکې ترانزیکشن وکړ خو دا شي نه فکر نه کوم ته استفاده کی نن زمونږ تاسو درس په چوش باندې ده په اکاونټس ده اکاونټس کې څه کارونه کیږي اکاونټ کې اول انټری ان دي د چې شي واچر د رسید یا سندونه هغه واچر فکر کوي چې چانه چې موږ پیسې اخلو هغه د بار باید یو سند ورکور نه کو ریسپټ نه وشي پیسې ته نه واخلو چانه موږ پیسې اخلو څوک چې موږ مشتریان دي بل شی ده پیمنت پیمنت شی ده پیمنت موږ خپل معاشونه ورکو مصارفات ورکو کمپنی ته پیسې ورکو هغه چې موږ نه پیسې زی ارت شی دي پیمنت دي هغه پیسې چې موږ ترازی ارت شی ده ریسپټ ده بل ڈیبٹ نوٹ دے کریڈٹ نوٹ دے دے کہ یاداشت نہ خپل نسے چې کوم پیسې فکر وکا تا پیمنٹ وکي ترانسپورٹ دے پاره 100 روپے ترانسپورٹ کې پاتې شو 100 روپے پاتې شو 100 روپے پاتې شو 500 روپے پاتې شو ادل ته ته په کریڈٹ او ڈیبٹ نوٹ کې نیول شي دل تر ازو بل کانٹرا کانٹرا چې کار کې چوشت استفاده کیږي فکر وکي تاسو یو بګ او تھیوری درته وایم بیا غوښنه بعد پریکټیکل یو کار کانٹرا چوشت استفاده کیږي یو اکاؤنٹ تاسو وایسه پیسو حسابونه کم کم ځکه چې یو به صرافۍ کې لرې یو به بانک کې لرې یو به همدلته پیسې لرې همداسې ده یا فرق وو صرافۍ کې خلک پیسې ځینې په بانک کې دلته چې دی که ته دلته اوس نن فروشات کې پیسې درته راځي صحیح ده پیسې درته راغلې یو لک روپۍ یو لک روپۍ خو ته دفتر کې نه شي ساتلی دا ته مجبوره یا صرافۍ ته انتقالی یا هم بانک ته انتقالی صحیح ده دا انتقال چې تا یا صرافۍ ته کوې که بانک ته کوې نو دا دې کنټرا نه کیږي بیا که ته دلته اوس پیسې ضرورت لري دفتر دپاره بېته د بانک نه یا صرافۍ نه اخلي نو پیسې ټولې په کنټرا کې کیږي دا یو تھیوري وه اوس راځو یو یو جدا جدا کار کوو دا به یو نوې ویډیو کې ونیسم.